ډېر پمن ګران وطن خو پاکستان وطن ډېر پمن ګران وطن خو پاکستان وطن ستا په خایس باندې نازي کو منګ هر وخت نظاري ډېر پمن ګران وطن خو پاکستان وطن ستا په خایس باندې نازي کو منګ هر وخت تا نظاري کو نو ستا چې دښمن وي هغه بخوار کمزه ستا چې دښمن وي هغه بخوار کمزه پرې به نقدم سور به پدار کمزه ستا چې دښمن وي هغه بخوار کمزه پرې به نقدم سور به پدار کمزه نو د مسلمان مسکنه د مسلمان مسکنه خو پاکستان وطن ستا په خایس باندې نازي کو منګ هر وخت نظاري دشت او صحرا با ستا منګ باغونه کو دشت او صحرا با ستا منګ باغونه کو جوړ د ازغونه په سمسو ګلونه کو دشت او صحرا با ستا منګ باغونه کو جوړ د ازغونه په سمسو ګلونه کو نو اے علیشان گلشنا اے علیشان گلشنا خو پاکستان وطن او ستا په خایس باندې نازي کو منګ هر وخت ته نظاري او بل شیر دی جی ستا دنګ غرونو چمنونو نظر ستا دنګ غرونو چمنونو نظر غیګ بهار ستا دریابونو نظر ستا دنګ غرونو چمنونو نظر غیګ بهار ستا دریابونو نظر نو د غریب دهقان پالنا د غریب دهقان پالنا خو پاکستان وطن ستا په خایس باندې نازي کو منګ هر وخت ته نظاري ته د اقبال د خوب خپل تعبیر یې ته د اقبال د خوب خپل تعبیر یې هم د قائد د مهنت عظیم ثمر یې ته د اقبال د خوب خپل تعبیر یې هم د قائد د مهنت عظیم تدبیر یې نو ګلان ګلان لمنا ګلان ګلان لمنا خو پاکستان وطن ستا په خایس باندې نازي کو منګ هر وخت ته نظاري مهرباني اخرانه باندې خیال نساتوال تا ته سلام کوم خیال نساتوال تا ته سلام کوم د شین بیرغ دې ډېر احترام کوم خیال نساتوال تا ته سلام کوم د شین بیرغ دې ډېر احترام کوم نو زما ایمان چمنا زما ایمان چمنا خو پاکستان وطن ستا په خایس باندې نازي کو منګ هر وخت ته نظاري نو ډېر په منګ ګران وطن خو پاکستان وطن ستا په خایس باندې نازي کو منګ هر وخت ته نظاري.